سلام مستری مسیلا شمشاد نیوز بجو خبري ټولګي ته شرح لاس نن فنشن باندې خبرګولیا جوزا یو ډیر شمه او د جنمیاش ډیر شمه نیټه ده په دې خبري ټولګه کې مو د هیواد پر سیاسي امنیتي او اقتصادي مسایلو سربېره د نړۍ له مهمو حالاتو او پیښو هم خبرو په پیل کې د مهمو خبرونو سرچې کورنۍ چارو وزارت پلان بریالی وو هیواد کې د لوی اختر درې ورځې پرته له کومې امنیتي پیښې تیرې شوې افغانستان د نړۍ څلورو هیوادونو سر کې دی روغتیا سازمان ویلي د تیر کال په پرتله د کولرا ناروغۍ دوه برابره ډېره سوې او د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په یوه رسمي سفر ویتنام ته ورسید بشپړ خبرونه نن د جون شلمه نیټه ده زه سیمې افغان یم هیواد کې د نیکمرغه لوی اختر درې ورځې پرته له کومې امنیتي پیښې په یوه ډاډمنه فضا کې تیرې سوې د کورنیو چارو وزارت ویاند وایي چې امنیتي ځواکونو د یو منظم پلان له مخې د نورو ځواکونو په همغږۍ او همکارۍ وتوانېدل چې د اختر په شپو او ورځو کې هیواد کې امنیت تامین او هیوادوالو ته په دغو مراسمو کې د ګډون زمینه برابره کړي عبدالمتین قانې په یاد ورځو کې د امنیتي ځواکونو د هڅو او د هیوادوالو له همکارۍ څخه مننه کړې د روغتیا نړیوال سازمان راپور ورکړی چې د جنوري له لومړۍ نیټې څخه د مې میاشتې تر شپږویشتمې نیټې په افغانستان کې د کولرا شپږ څلوېښت زره اووه سوه پنځه اتیا پیښې ثبت شوې چې د احصایې له مخې څلور پنځوس سلنه زیاتوالی ښیي د دغه راپور پر بنسټ تر اوسه پنځه ویشت کسان د دغې ناروغۍ له امله مړه شوي دي د روغتیا نړیوال سازمان د راپور له مخې په افغانستان کې په هرو څلورو سلو زرو کسانو کې د کولرا د مثبتو پیښو شمیر یو سلو درې څلوېښت دی راپور کې راغلي چې دا ناروغي په افریقا امریکا سویلي ختیځ آسیا او اروپا کې هم لیدل سوې ده خو د ختیځ مدیترانې سیمه د کولرا تر ټولو لویې پیښې لري د راپور له مخې د روان کال له جنوري څخه تر جون میاشتې پورې شپاړس هیوادونه د واکسین دوه نوي میلیونه ډوزه غوښتنه کړې چې دا د تیر کال د همدې مودې په پرتله نږدې دوه برابره ده د روغتیا د نړیوال سازمان د هغو هیوادونو نوملړ چې د کولرا تر ټولو زیاتې پیښې لري ښایي چې افغانستان زامبیا زمبابوې پاکستان او د کانګو دیموکراتیک جمهوریت تر ټولو زیاتې پیښې ثبت کړې دي دغه سازمان کې د کولرا د خپرېدو لاملونه د نفوسو وده طبیعي پیښې او د اقلیم بدلون بلل کیږي او د اغېزمنې مبارزې لپاره یې پر همغږو نړیوالو غبرګونونو ټینګار سوی دی د هوا پیژندنې ادارې د هیواد په څوارلسو ولایتونو کې د سخت باران تالندې برېښنا بادونو او سیلابونو راوتلو اټکل کړی دی د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت د هوا پیژندنې ادارې لخوا په خبر سوي خبر پاڼه کې راغلي چې دغه وړاندوینه د بدخشان تخار نورستان کونړ پنجشیر لغمان ننګرهار لوګر پکتیا خوست پکتیکا غزنی میدان وردګ او بامیان ولایتونو لپاره سوې ده د دغې ادارې د خبر پاڼې له مخې په بېلابېلو سیمو کې د باران کچه له پنځلس تر پنځه دېرش ملي مترو اټکل سوې ده هیواد کې پنځه هوایی ډګرونه په نړیوالو معیارونو برابر سوي او په ورځني ډول ترې الوتنې کیږي د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت ویاند وایي چې هر ورځ له دغه هوایي ډګرونو له شله تر دېرش الوتنې ترسره کیږي د دغه وزارت ویاند دغه راز زیاتوي د جلال آباد هوایي ډګر چې پخوا ترې د نظامي هدافو لپاره ګټه پورته کېده اوسمهال ملکي هوایي الوتنو ته چمتو سوی دی نوموړی وایي د هیواد له هوایي حریم څخه په هرو څلورویشت ساعتونو کې له سله تر یو سلو شلو اوبو الوتنې ترسره کیږي چې د هرې الوتنې په بدل کې اووه سوه ډالر افغانستان ته حق العبور ورکوي د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په یوه رسمي سفر ویتنام ته ورسید د رویټرز راپور له مخې له شمالي کوریا سره د دفاعي تړون تر لاسلیکولو وروسته د روسیې ولسمشر د ویتنام له کمونیست مشرانو سره د خبرو لپاره دغه هیواد ته تللی د ویتنام د لومړي وزیر مرستیال ترانګ هونګ او د ګوند جک پورې ډیپلوماټ په نړیوال هوایي ډګر کې د پوتین هرکلی وکړ
پوتین په یو مقاله کې چې د خپل سفر لپاره چمتو سوی و او د ویتنام د کمونیست ګوند په ورځپاڼه کې خبره سوی د اوکراین د کړکیچ د حل لپاره د عملي چلند د ملاتړ لپاره د هیواد ستاینه کړې ده. پوتین به د ویتنام له لوړپوړو چارواکو سره د خبرو سربېره د نن ورځې د ویتنام د بنسټ ایښودونکي هوچمین له مقبرې څخه هم لیدنه وکړي چیرې چې د هغه جسد ساتل سوی دی. د رویټرز په وینا د ویتنام حکومت چې یو بېطرفه بهرنۍ پالیسي تعقیبوي په اوکراین باندې د روسیې د برید له غندلو یې ډډه کړې ده. له چین او شمالي کوریا وروسته ویتنام دریم هیواد دی چې پوتین به په تېره یوه میاشت کې ترې لیدنه کړې ده. ټاکل سوې سبا د جمعې په ورځ د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د افغانستان پر وضعیت بحث وسي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو مرستندوی ماموریت یا یونما د ایکس د معلوماتو له مخې دغې غونډې ته به د یونما مشره روزه وتنبیوه د افغانستان پر حالاتو توضیحات ورکړي. دغه غونډه به د جمعې په ورځ د کابل پر وخت د مازدیګر 6:30 بجې پیل سي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان موضوع داسې وخت مطرح کیږي چې ټاکل سوې 10 ورځې وروسته یعنی د جون پر 1/3 په قطر کې د افغانستان په اړه درېمه غونډه جوړه سي. د افغانستان سرپرست حکومت هم تایید کړی چې د قطر په درېمه غونډه کې چې ملګري ملتونه کوربتوب کوي برخه اخلي. اسلامي امارت د ملګرو ملتونو د ځانګړې راپور ورکوونکي وروستی راپور د اذهانو د خرابولو هڅه بولي. د سرپرست حکومت ویاند ذبیح‌الله مجاهد د بینیټ د راپور په غبرګون کې په یوه ایک سره ویلي چې د ملګرو ملتونو ځینو غړو او په ځانګړي ډول د ریچارډ بینیټ راپور د دوهې د راتلونکي ناستې په درشل کې د اذهانو د خرابېدو حادثه ده. نوموړی زیاتوي چې په ملګرو ملتونو کې ځینې عقدیي څیرې تل چې نړۍ ته د افغانستان انځور په ناسمه توګه وړاندې کړی په وینا یې لوی پرمختګونه د څو محدودو مواردو تر شا لاندې راولي. هغه زیاته کړې چې اسلامي امارت په ملګرو ملتونو کې د ځینو هیوادونو د ملاتړ دریځ ستایي او له اوسني نظام سره مثبت تعامل یو حقیقت یاد کړی. مجاهد ویلي چې د فشار او دسیسو هڅې لا هم ناکامېږي او دغه راز دوام او تکرار یې د ناکامو تجربو بیا ازمویل دي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بینیټ د یاد سازمان د بشري حقونو شورا 6/15 غونډې ته په خپل راپور کې ویلي چې نړیواله ټولنه د اوسني نظام تر هغې مشوریت نه ورکوي چې دوی د ښځو او بشري حقونو په برخه کې خپلې کړې ژمنې پوره کړې نه وي. په ملګرو ملتونو کې د پاکستان استازي د تحریک طالبان پاکستان په ګډون له وسلوالو ډلو څخه د وسلو راټولولو لپاره د همغږې کمپاین پیلول غوښتنه کړې. منیر اکرم د وسلوالو ډلو چې په پا پاکستان کې فعالیت لري د عصري سپوکو او درنو وسلو ته یې د لاسرسي په اړه اندېښنه ښودلې ده. د پاکستان ران ورځپاڼې په یوه راپور کې لیکلي چې په ملګرو ملتونو کې د پاکستان استازي دغه څرګندونې د دغه سازمان د بیا کتنې غونډه کې کړې دي. اکرم ویلي چې د ترهګرو ډلو څخه د وسلو د بیرته راترلاسه کولو لپاره یو همغږی کمپاین ته اړتیا ده او ټینګار یې کړی چې د دغو ډلو لخوا د دغه ډول وسلو د ترلاسه کولو په اړه باید تحقیقات وسي. په پا پاکستان کې د وسلو والو بریدونو ډېرېدو سره دغه هیواد پوځ ادا کړې ده چې دغه ډلې په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو لخوا په پاتې څو وسلو سنبالې سوي دي، خو اسلامي امارت تل د پاکستاني چارواکو دغې ادعاوې بې اساسه بللې او رد کړې دي. اوس هم بهرني خبرونه. د روسیې ولسمشر له شمالي کوریا وروسته ویتنام ته تللی. د دې هیواد ولسمشر ولادیمیر پوتین د دې اونۍ په لړ کې له شمالي کوریا وروسته ویتنام ته سفر کړی. د راپورونو له مخې پوتین به په دغه سفر کې د اوږدمهاله متحد ویتنام سره د دوه اړخیزو همکاریو پر سر خبرې وکړي. په راپورونو کې راغلي له 2012 زیږدیز کال راهیسې ویتنام ته د روسیې د ولسمشر لومړی سفر دی چې د دغه هیواد له چارواکو سره د دوه اړخیزو همکاریو پر دوام خبرې کوي. راپورونه کاږي مسکو له پیونګیانګ سره د پوځي ملاتړ دوه اړخیزه مهمې هوکړې لاسلیک کړي دي. په مکسیکو او کالیفورنیا کې د ځنګل اور لګېدنې د مرګ ژوبې سربېره سلګونه کورونه ویجاړ کړي دي.
د مکسیکو چارواکو ویلي د مکسیکو په سویل کې د ځنګل اور لګیدنې دوه کسان مړه کړي او شاوخوا 1500 کورونه یې ویجاړ کړي چې 8000 کسان یې له کورونو بې ځایه کېدو ته اړ کړي دي. د راپورونو له مخې د اور لګیدنې پر مهال شدیدو بارانونو د زیاتو ویجاړیو مخه نیولې ده. بلخوا د امریکا په شمال لویدیځ ایالت کالیفورنیا کې چې د مرګ ژوبلې شمېرې نه دي خپرې شوې د ځنګل اور لګیدنې 1200 کسان بې ځایه کېدو ته اړ کړي او 1400 جیره په ځمکه یې خرابه کړې ده. په مکسیکو او کالیفورنیا کې د تېرې ورځې د ځنګل اور لګیدنه د ریکارډ په کچه یاده شوې ده چې په 2022 زیږدیز کال کې هم دغلته د ځنګل اور لګیدنې یو شمېر کسانو ته مرګ ژوبله اړولې وه. په غزه کې د بشري مرستو پر اخیستونکو د اسرائیلي ځواکونو تازه برید له 30 زیاتو کسانو ته مرګ ژوبله اړولې. د راپورونو له مخې اسرائیلي ځواکونو د غزې په رفه کې بشري مرستو ته په راټول شویو خلکو هوایي برید کړی چې 9 کسان یې وژلي او شاوخوا 30 نور یې ټپیان کړي دي. له دې سره ملګرو ملتونو ویلي د اسرائیلي ځواکونو په غزه کې سیستماتیک ډول د جګړې اصول تر پښو لاندې کړي. په غزه کې د دغه سازمان د کډوالۍ دفتر په راپور کې ویل شوي د غزې په رفه کې له څه باندې 1 میلیون وګړي اوس یوازې 15 زره پاتې دي. د راپور له مخې نږدې 1 میلیون وګړي چې په رفه کې د خیمو لاندې ژوند کوه اسرائیلي ځواکونو د غزې سویل ته لیږدولي چې په کنډوالو کې له سخت بشري وضعیت سره ژوند کوي. د دې تر څنګ د اسرائیلو امنیتي چارواکو حماس یوه ایډیالوژیکه ډله بللې چې په غزه کې په بشپړ ډول له منځه وړل یې ورته ستونزمن کړي دي. او وروستی خبر دا چې کاناډا د ایران سپاه پاسداران ځواک د ترهګر سازمان په نوم لړ کې شامل کړ. د راپورونو له مخې کاناډا وروسته له هغې د ایران سپاه پاسداران ځواک د ترهګر سازمان په نوم لړ کې شامل کړی چې د یو شمېر بهر میشتو ایرانیانو او د دغه هیواد د قانون جوړونکو له لورې یې جدي غوښتنه کېده. د کاناډا د ولس د خوندیتوب وزیر دومینیک بلانک ویلي د ایران دغه ځانګړی ځواک د ترهګري سازمان په نوم لړ کې له شاملېدو سره سم به له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې مرسته وشي. د ایران سپاه پاسداران ځواک نږدې 200 زره پرسونل لري چې له ځمکني، هوایي او سمندري ځواکونو مشتمل دی او د ایران د ستراتیژیکو وسلو ساتنه کوي. د دې مهال خبري ټولګه همدلته پای ته رسېږي. ستاسو له ملتیا مننه. تر بیا ملاقات.